Hello guys, assalamualaikum. हाँ तस्वीर संगे खेत टिकटा फिट मज़े के और जो उम्मीद चाहता हूँ जे तस्वीर बा ठीक ठाक के और डेर जर रोज़र आरोन रा डेर से एस सून एस नियर यू नो आई मीन पाकिस्तान के वो मे बी जी 7-8 मान लिया उधर तो दुबई की आई थिंक 6 मान लिया इंशाल्लाह نو ټول ممبرس ته دا ریکوست دی چې کوشش کوي چې خپل روزه آی مین خپل روزه کې هغه کوي خپل عبادت کوي اور داسې یو کار په کې مه کوئ چې ستاسو روزه پرې خراب شي ګډوډ شي ولې چې انسان ډېر عجزه شی دی انسان ډېر کمزوری دی ٹھیک ده اور روزے کے شیطانان جو دی اب وہ کمپلیٹلی بند گئی جبکہ روزے کے شیطانان میں نو تاسو دی روزے کے خپل سن چیک دا سکے چی مطلب کتا سو روزے کے ہم دا سے غلط حرکت کوئی نو اٹس مین چی دا سو شیطان نہ دے دا سو پل نفس چی کم دے آگا پا خپل کنٹرول کی نو ऐसे का बस्ता समय गलत कर की कि बोले कि परोजे की शैतान ने निष्ठा यदि नमक की अक्सर खलक दास खबर गई चेयर बस शैतान दे आओ तीसी क्रम में दस चल रहा को लगाई कर परोजे की शैतान ने परोजे की जिस तरह से कम में हरकत की कि अहम अख्तर पल न नफस दो जी न दो जी टेक शो नो परोजे की देर रहती है आपको देर एहतियात देर बरसों में शेयर ठीक दम او دری روزی نہ فائدہ واقعی انسان نہ پکی عبادت نہ کے قرآن مجید تلاوت تے کو کئی ٹھیک تا او فائدہ تو والے مطلب پریویسلی کتا سو سب نہ ہونے کڑی یاد نہ دس سکتے ہیں نشی دا اگے خود پر دم نے گولڈن چانس را کڑے دے کہ من پتی کہ دا اگے ریکوری مطلب منگا آغا معافی دا لانا اوڑو او منگا بل کمه غلطیان چې کړی دي هغه بیا دوباره موږ نه ریپیټ کوو دا د روژې میاشت روانه ده ډېر زیات برکتي میاشت ده او دا خدای پاک په ټولو میاشتو کې ډېرې ډېر زیات هغه خلک پوښتو کې څه وایي ماننو میاشت وي انیویز نو دا ډېر زیات امپورټنټ میاشت ده صحیح نو دینا فائدہ والے اور لازم چیتا سو تو زما چ سمرا ممبرز تل کی اور زما دا کنفیشن تو دے دا ریکویسٹ دے چ لازم دی روزی نہ تا لازم فائدہ واخر ٹیک دا عزت ہم اپنا انداز تے او مبل دا خیر دا چ دا منس پراپر ٹائم لازم دا فالو کرو منس پر ٹائم مارنے کوئی اور دعا پتی کوئی خبر اول نمبر پر پیرنٹس دے پارا آگے نہ بعد انڈیا چکا میں گونڈیاں دے پارا آگے نہ بعد ٹول مسلمی امہ دے پارا آگے نہ بعد پل جان بیا دے ٹیک شو نو ہر انسان تھا اور کم مڑے چی دی آگو تک ان کی ہم دعا کوئی ولی جو مخم ٹیم شیدہ ٹول مڑی پتہ میں چیئے رہا کم خلقی دو بسن دعا کی ہر یو کور دا مڑے تلے دا کور چی کم کم کو نشو کی نشوی آگے جی پتہ میں پتہ میں کہ دوا وکڑا جو خف ہوشا رہا ہوشا بس لڑ چی کہ دوا ہوا نہ کڑا میں خف ہو بشی اور دا غشن لڑ چی دعا وکی ہر چاہتا ہے ہر یو کس پا بھی یاد ہوئی مڑا بھی یاد ہوئی جمدی بھی یاد ہوئی پر پیرنٹس اور نوکیان تو مکمل فرنڈز اور فیملی ریلیٹیوز تو دعا کے بعد لازم یاد سادہ ہے کوشش کوئی چیز دیر ہو جی نیشنل لازم فیدہ واخلی پہر جوڑ کے فائدہ واخلی اور دا کل کل رہا چھتا ہر ٹائم نہ رہا ٹھیک دا نو چھتا چا پنسپ کی جو آگوی انجوئی کی دا چا پنسپ کی نہیں جو آگو کو جو پنسپ کی نہیں ٹھیک دا نو کوشش کو چھ پلی روجی بلکل پراپر وے باندی دا سو فالو کے وینی سے اور ماتا بکن دعا کو زانم دعا کیا دا یاد ساتھ دا صبح سنتا ست دعا کو تو مسلمان تب دعا کو اور لازم دی روزی نہ لازم فیض واخلے او زمانہ طرف نہ ٹوٹتا روزہ مبارک شاہ اور
امید لرم چې تاسو به ما خپل دعاګانو کې هر ټیم یاد ساتي زه به هم تاسو یاد ساتم ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ ایڈمن اور تھینک یو سو مچ ممبرز سو مچ یوزرز دلته کې اویلیبل دي ما اوریوس دا ټایم باندې ټول ته تھینک یو سو مچ اور زما طرف نه السلام علیکم